دې ویډیو کې به اوس دا کار وکړو چې د لاګین پیج کم سټایلز چې دي هغه به برابر کړو. لاګین ټیک شو، دا د لاګین پیج دی. اصل کې لاګین پیج کې ما دا نور هر څه سره ځکه چینج نه کړل، ټیک ده، لکه څنګه چې ما په هغې کې هیډر فوټر وغیره راوستي که نه، نو په دې کې اوس ځکه نه راولم چې دا پیج سټایل چې دی دا لږ مختلف دی، په دې کې به سایډ بار وغیره نه خو صرف دغه یو کارډ دی. صحیح شوه، نو د هغه وجې نه نو زه به دلته کې سرچ کوم کنټرول اف وي ای ان ډي او آر سلیش چې څو ځای وینډر یوز شوی دی هغه به زه ریپلیس کړم د ایسټس سلیش وي ای ان ډي او آر سره. ټیک شوه، دا به ټول دی ریپلیس کړي. ټیک شوه، بل وینډر و دې نه علاوه بل چې و سی ایس ایس و، ټیک شوه، سلیش سی ایس ایس، نو دا به کوډ کې به دی ریپلیس کړي. سی ایس ایس ته به داسې نه کوم، ټیک شوه، ځکه سی ایس ایس کې لږه مسله ده، هغه ځای کې پکې یو بل فایل هم دی، نو زه به داسې وکړم. ټیک شوه، بل سی ایس ایس پکې سی ایس ایس نه بل چې و جاوا سکرپټ و هغه به زه مین ودې وکړم چې څه مسله پکې ما ته رانه شي. لاندې فوټر ته که زه راشم دلته کې دا یو دی یو دا دی. ټیک شوه، هغه وشو چینج شو. اوس به راشو لاندې فوټر ته. فوټر کې یو دا جاوا سکرپټ دی، دا ایسټس خو الریډي دې سره لګېدلی دی، دا به زه سیو کړم. دې کې نور څه ته چینجز ته ضرورت نشته، دا به زه چینج کړم چې لیبارټري منیجمنټ او لاګین. دا ټایټل هم چینج شو، دا هم چینج شو. اوس په یو کار زه دا وکړم، دا ایمیج چې دی دا ایمیج به زه چینج کړم. ټیک شوه، او زه به لاړ شم ان سپلیش ډاټ کام. ټیک شوه، په دې کې به زه سرچ کړم میډیکل ریلیټډ به دې ما داسې ایمیج راکړي، دا ایمیج یوز کړو نو بده به نه وي. ټیک شوه، یا که بل وګورو اورینټیشن به زموږ په کار وي پورټریټ، اوس به ما ته لږ ډېر ایمیجز میلاو شو. ټیک شوه، دا یو به صحیح. ټیک شوه، دا به زه سمال سایز کې هم برابر دی، سمال سایز کې دی ما ډاونلوډ کو او زه به راشم ډاونلوډس ته. دا به زه دې ځای نه کټ کړم. دلته کې په ایسټس کې به په ایمیج کې به دلته کې دغه ایمیج زه ولګوم او دې له به زه ورکړم چې لاګین کور. ټیک شوه، لاګین کور ما دې له نوم ورکړو، دې له ما لاګین کور نوم ورکړو. اوس به یې زه دلته کې یوز کړم په کوم ځای کې چې دا ایمیج یوز شوی دی هغه به دلته کې ایمیج آی تھنک چې دې ته دا ایمیج تھرو سی ایس ایس راغلی که نه، دا به انسپیکټ کو به ګورو چې په دې دغه کې دا ایمیج څنګه یوز کړی. رایټ کلیک باندې هم انسپیکټ F12 شارټکټ کې ده چې رایټ کلیک کې او انسپیکټ بټن ووایي نو دا انسپیکټ چې دی را به شي. دا ما انسپیکټ کو نو زه به دا غټ کړم له کوټې. ټیک ده چې ما ته پته ولګي دا ایمیج د کوم ځای نه راغی. په دې باندې ما کلیک کو نو دلته کې دا کلاس دې ته اپلای شوی دی بي جي لاګین ایمیج. ټیک ده، او دا د سی ایس ایس په تھرو باندې دې ته راغلی دی. که زه دا راولم دلته کې دا سی ایس ایس چې دی دې سی ایس ایس په تھرو باندې راغلی. ټیک شوه، دا کلاس به زه کاپي کړم چې په دې کې زه سی ایس ایس فایل سرچ کړم، را به شم ایسټس ته، سی ایس ایس ته، او دا سی ایس ایس چې دی دې کې دا مینیمایزډ ورژن یوز شوی، دا به زه سیو کړم، دا اوپن شو. په دې کې به زه سرچ کړم هغه کلاس، دا کلاس دی. ټیک شوه، دا ایمیج چې دی د ایمیج پات به زه چینج کړم سلیش ایمیج پات به زه دې له دې څه ورکړم چې اوس دا فایل په کوم ځای کې پروت دی، دا دی په دې ایسټس فولډر کې. ټیک شوه، نو ایسټ فولډر نه به په ایسټ کې سی ایس ایس کې نو زه به ډاټ ډاټ ولګوم سلیش ډاټ سلیش مطلب دا چې زه بیک راغلم، چې بیک رالم اوس زما لوکیشن شو لکه ایسټس کې. اوس په دې کې فولډر ایمیج په کوم فولډر کې دی، ایمیج کې دی، ما ایمیج سلیکټ کړو. اوس په دې کې دا دی لاګین کور ډاټ جی پی جي. ټیک شوه، دا ما دغه کو او سیو مې کو. سیو کولو نه پس دا ریفریش کړم، کنټرول شفټ آر باندې به دا ریفریش کړم، ځکه دی کې اصل کې د هغه زړه ډیټا سیو کړو نو ډایرکټ ریفریش نه کو نو ایمیج چې دی دا چینج شو. صحیح شوه، دې نه علاوه لاګین چې دی
دا قصه به دې زه ختمه کړم لاګین وذ ګوګل لاګین وذ فیسبوک او فارګیټ پاسورډ کریټ اکاونټ دا به دې زه ختم کړم صحیح شوه نو اوس به زه راشم خپل کوډ ته دا لاګین فایل ته کوم فارم چې دی دا زما د سره فارم دی یو فارم ګروپ کې چې دی دا شو ایمیل بل دا شو پاسورډ ټیک شوه بل دا شو بټن ریممبر می ته پکې هم ضرورت نشته ټیک ده دا به زه د دې ځای نه اول کلوز کړم چې ما ته پته ولګي چې دا ځای دی صحیح شوه دا به زه کلوز لرې کړم ریممبر می ته هم لرې کړو دغه شان دا هاریزنټل رو او دا لاګین وذ فیسبوک دا دی دا لاګین وذ فیسبوک دی لاګین وذ ګوګل دا به هم زه لرې کړم ټیک شوه ان علاوه دا فارګیټ پاسورډ او کریټ اکاونټ دا به هم زه لرې کړم ټیک شوه دا ما چینجز ما کړل سیو نو دا راغی زما سره پیج دا به زما لاګین پیج یو ایمیل به ورکوي پاسورډ به ورکوي او لاګین کیږي به ټیک شوه نور چینجز چې دي هغه به بیا په نیکسټ ویډیو کې کوو چې د دې دپاره به موږ PHP کوډ لیکو چې یو یوزر به لاګین کیږي نو د ویریفیکیشن به څنګه کیږي